په خیر راغلی، ډیره مننه ستاسو د ګډونه، خوشاله اوسې. آیا د دیموکراتانو هڅه چې مثلا غواړي ګوند یو ځای کړي کامیاب و په لومړۍ ورځ باندې؟ Well, at the beginning of the day there were many د ورځې په پایل کې د برني سینډرز د ملاتړو لاریون وکړ. هغه د برني سینډرز د برني په کارا کلک ملاتړ وکړ، خو د ورځې په پای کې د میشل اوباما او په خپل د برني سینډرز ډیر قوي ویناوي وکړې او ګوندې والی هڅه وکړه. د دیموکراتانو دا لومړی ورځ د ګوندی غونډې لومړی ورځ په خپل د دې کمیسیون د مشر نه پراته پایل شو او هغه د ایمیلونو مشکل چې رامنځته شوی دی په خپل ګوند به د دیموکراتانو ګوند به دغه لوی ستونزې سره څنګه معامله کوي، څنګه به ورسره مخامخ کیږي؟ Well, it wasn't a good development for Democrats. The carbon should the Democrats on private emails the Democrats on the parade the when the email Luna shows well out in the email Luna which when establishment has a well pagos the د سیالانو پومنسکی د هیلری کلینټن په لوي کړي وو. دیموکراتانو به اوس کوشش کوي چې د کنوانسیون په دې ډېر یو د ورځو په راتلونکو ورځو کې د دې موضوع نه مخکې ولاړ شي. بله، تر ټولو زیاته اغیزمنه وینا د چاوه داسې وینا چې الهام بخونکې وي او ګوند سره یو ځای کړي. Three speeches at the end of the night. Drei wainawi de brazi papai ki Cory Booker yeu diri Juan Africai ul Azlam Amerikai senator de New Jersey de ayalat Michelle Obama che de tool gwendler de gwendler de tool al khunu ul khwal de style ki minawalri aw de brazi papai ki de Bernie Sanders pa khpala che da mawzu'i hal kra che Hillary Clinton pa si wadari ki no us ba de demokratano tarmaiz de mukhalafatun tsakha pa khpala jamhuri ghutun kai gwend sanga ga تا واخلی د ځان په ګټي البته به څنګه ترې کار واخلی. Well, I think the biggest way is that Donald Trump has Donald Trump زینیش د سې ستونزې لري چې هغه اوس دیموکراتانو ته دوبره ډېر خو د برني سینډرز کې د برني سینډرز دین ملاتړي هغه خوښي نو ډونالډ ټرمپ هڅه وکړي چې مثلا د تجارت موضوع یا همداسې نورې موضوعګانې د برني سینډرز ملاتړو ته وښيي او د ځان په لورې د جلبولو هڅه وکړي. پرون هم ډېره مهمو سیاسي شخصیتونو خبرې وکړې. سبا ته به په خپله بل کلینټن هم وینا، نن به بل کلینټن هم وینا وکړي او په راتلونکي کې هم نور مشران په پلان کې نیول شوي دي چې د هیلری کلینټن په ملاتړ به خبرې کوي. دا ټول زیار د یوازې یو کس په وړاندې او هغه هم د سیاست نه بهر یو شخصیت دی. ستاسو غبرګون په دې اړه څه دی؟ Well, conventions are a chance for parties to show د دې موقع وی چې خپل ټول مخکخه سلیبریټیان او سیاسي څیرې راوړاندې کړي او بل کلینټن د ډېر بخواره یې د ګوند ډېر مهم کس دی او دی باید وښيي چې ګوند څنګه متحد کېدلی شي او د هغه وخت چې دی رئیس جمهور او د اوس چې بیرمن کاندیدا ده څومره تغییر باید په دې ګوند کې راشي. ښاغلی جان فورتیه، تاسو نه ډېره زیاته مننه، خوشاله اوسئ.